درې اسانه طریقې چې څنګه یولرنا نه زه پیسې وګټم. یولرنا یو لرننګ پلیټ فارم دی چې ته کولی شي پښتو دری کې ان شاء الله خپل معلومات ته شریک کی او بدل کې پیسې وګټې. کته استادې کولی شي خپل کورسونه په یولرنا کې واچي او ان شاء الله په واچ ټایم باندې هر میاشت انکم وګټې. کته کامره او سټډیو دا شیان نه لري نو کولی شي چې موږ سره تماس ونیسي. زموږ سټډیو کامره استفاده کا لیکن خپل ځان ته کورس ریکارډ کا. کتیش ته لیکوالې کول شي خپل لیکنې هلته واچي او خلک یې ستا لیکنې لولي په بدل تاته دوامدار انکم درکول کیږي. که ته یو کس چې هغه سوشل میډیا کې فیسبوک پیج لري یوټیوب چینل لري ته کولی شي افیلیئټ مارکیټینګ زموږ ته راشي او زموږ افیلیئټ پارټنر شي. افیلیئټ پارټنر معنی څه ده؟ ته یولرنا کې ځان ثبتې او هغه لینک په ویډیوګانو کې شیر کړې چې څوک هم ستا د لینک نه یولرنا ته راځي په هر کس باندې موږ ته $100 درکوو. او ته اصل کې هغه کس نه دی چې په وخت کې راشي، نه، دیش ورځې وخت لري. که دیش ورځې بعد ته کس پیسې ورکړي یولرنا کې ځان سبسکرایب کړو نو ان شاء الله بیا هم ته سلور ګټل پر کس ګټي. که چېرته 100 کسان د ورځې راشي، مطمئن یم ستا ویډیوګانې 50,000-60,000 کسانې ګوري، نو که هغه 100 کسان د ورځې راشي نو پوه شي $100 شو، دا د میاشت څومره کیږي. اوس الحمدلله موږ کوشش کوو چې په یولرنا کې نو خلکو ته د پیسو ګټلو لاره هم جوړه کړو او شاګردانو ته که څوک غواړي درس ووایي لازم نه ده چې یو کورس $200 ورکړي، نه، فقط $1 د میاشتې ورکړي چې د کال انول فیس دی. نو ان شاء الله ته کولی شې په دې فیس باندې ټول کورسونه، که هغه د اسلامیات دي، که هغه د ویب ډیزاین دي، که هغه کریټیو ډیزاین دي، که هغه ویب ډیولپنګ دي، همداسې ژبې دي، آلمانی ژبه، پښتو ژبه، دری ژبه، ټول یې په اسانه باندې ته لوستلی شي، اسلامیات لوستلی شي پکې. نو فکر کوم دا یو طلایي چانس دی د ټولو افغانانو دپاره، ټولو مسلمانانو دپاره چې دې پلیټفارم نه ګټه واخلي. زموږ بنیادي توجه چې د افغانستان نه دی بلکې نور ملکونه دي، لیکن موږ غواړو چې افغانستان کې هم دې پلیټفارم نه خلک ګټه واخلي. که ته یو ارګان کې کار کوي او غواړې ستا د کارمندان خصوصا یو غټ اورګنایزیشن چې هغې 50-60 کسان کار کوي نوي سکل زده کړي، ژبه خپل قوي کړي، نو حتماً یولرنا کالج ټول ته یو سبسکرپشن واخلي او ان شاء الله دوی پکې هلته درس ووایي. که کوم پښتون لري حتماً زموږ سپورټ ته راشه او زموږ ټیم به ډېر زیات خوشحاله شي ستاسو پښتنې جواب کړي.